او تر غوږ شه ها ارشاد حمزه صاحب ارشاد نو ته تاسو سړی ته وایي غوږ شه چې شعر پوهېږي قسم دی ته وایه شعر ته ما ته دا دنیا کې د ما نمبر شي ما ته یاد دغه د مولانا نصر الدین کیسه ده کنه رانو ته د یاد نه د هغې رنګ وخت بدل کړلو زمونږ د جوسې رنګ سیارانو په صابون باندې ولاړ دی او څه ختلی دی په موږ د زمانې رنګ او دغه رنګ نورو رنګونو نه بدل دی هغه کوم چې بدل کړی دی هغې رنګ او په یو حال کې هم قایل د دوکې نه یم دا ویښتو له خو زه نه ورکوم په دې رنګ په دغه شعرونو باندې امیر بیقرار ته خواست کوو چې راشي او څه شعرونه تاسو ته واورئ امیر بیقرار بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر مننه دغه ټولو ملګرو او د خبرونو تیریږو شعرونه وایم ارشاد او تر غوږ شه ها ارشاد حمزه صاحب ارشاد نو ته تاسو سړی ته وایي غوږ شه چې شعر پوهېږي قسم دی ته وایه شعر ته ما ته دا دنیا کې د ما نمبر شي ما ته یاد دغه د مولانا نصر الدین کیسه ده کنه روح می وجود کی ہنس تنگ لحد تیر خفه ده روح می وجود کی ہنس تنگ لحد تیر خفه ده نن می بیواره ډیر یادېږي زړه می ډیر خفه ده لکه محشر چې وی بیخي نفسي نفسي شو جوړه هر څو ستونزمن دی په غمونو کې راګیر خفه ده نه خوري شو خو ستا د پلونو خوري نشو خوري شو خو ستا د پلونو خوري نشو خوري شو خو ستا د پلونو خوري نشو هسې ځان مو در په در خوري په سر کړو هیڅ خبرې د معنی او مفهوم نشو ژوند مو تیر د محرومیو په بستر کړو دغه څه شعرونه دي چې بېوسي مې لکه نم د سترګو ساسي بېوسي مې لکه نم د سترګو ساسي بېروحي چې د صنم د سترګو ساسي فریبونه مې د واړه آشنایانو فریبونه مې د واړه آشنایانو لکه اوښ کې د لړم د سترګو ساسي نه فریبونه مې د واړه آشنایانو لکه اوښ کې د لړم د سترګو ساسي زموږ سترګې په ښایست پسې ړندې شوې کنه لوګه د غنم د سترګو ساسي زموږ سترګې په ښایست پسې ړندې شوې کنه لوګه د غنم د سترګو ساسي پښتنو کې دا یو موټی ادب پاله پښتنو کې دا یو موټی ادب پاله رڼاګانې د تورتم د سترګو ساسي نه په دې ښار کې ژوند په خوله کې د بلا دی په دې ښار کې ژوند په خوله کې د بلا دی ویره ترها د ادم د سترګو ساسي لکه ګل غونته چې خور شم نو خوار شم لکه ګل غونته چې خور شم نو خوار شم د خندا سره مې نم د سترګو ساسي مننه او د امیر احوال د سترګو معلومیږي احساسات ګوره سم د سترګو ساسي رڼاګانې د ډیوې نشو کوي رڼاګانې د ډیوې نشو کوي چې ستا یاد مې حافظې نشو کوي د وخت دا جبر د زغم زغملو نه دی ستا تصویر مې د سینې نشو کوي ښه سکون استراب مو ترېنه جوړ کو سم دم ژوند خو عذاب مو ترېنه جوړ کو هغه در په در د لارو کوڅو ستړی ځان ترې ورک شو چې جناب مو ترېنه جوړ کو تعلقاتونه خاطرې جوړې شوې چې مترمنځ فاصلې جوړې شوې ته لاړې نوره دنیا راغله ورته د زړه په دشت مې خاریې جوړې شوې زه یې اسیر کړم د ماضي په غېږ کې ستا د یادونو نه ګجرې جوړې شوې ښکلې راځي او پکې ځان ځای کوي زمونږ د زړونو افسانې جوړې شوې